رجب طایب اردوغان یو ځل بیا د ترکیې جمهور رئیس وټاکل شو. د ترکیې سترې محکمې نن سهار خبر ورکړ چې نږدې 0% رایې حساب شوي دي. په تایلند کې د ماشومانو د فوتبال د ټیم د هغو غړو د ژغورنې پسې پلټنې روانې دي کوم چې پیاوې له اوبو ډکې مغارې کې ایسار پاتې دي. په سوریه کې حکومتي ځواکونو د جنوبي برخې سیمې دارا باندې هوایي حملې کړي چې له کبله 15 تنه ملکیان وژل شوي دي. دا سیمه د اورپاکو تر کنټرول لاندې ده. په لیبیا کې هغه بیړۍ پس له هغې په ساحل کې لنګر واچوه کله چې د هېواد مرکز په غربي برخه کې له اوبو نه یې زرهاو تنه کډوالو ډوبېدلو وژغورل. او په لوړه کچه د چین او اروپایي ټولنې د مشرانو ترمنځ پر اقتصادي اړیکو له خبرو وروسته د اروپایي ټولنې مرستیال د چین له صدراعظم سره په بیژن کې لیدنې کړي.